یار شمس ګلاسونه دوه راکړی دي ایسه کار نه دی کړی بس نه د مسله ورو دی یو څه یا زنه کومه بس ساري دا ساري ګوره ته نو یا دا غستان چنیا بندي یو نه چنیا بنوې چنیا بنوې چنیا بندي دی ګور دا یو بده چې یار دل اچو ته ونی ستون بابا شنه ته ونی ستون بس ته ونی چې به ته وای چې خوانه درکې دا بیا څوک دی یار چې په نو هالو یار دلته د دې غرد لمن خو ته چکر او ته زما شمس دی عزیز لا دی هو ستاره نه بیا د سر کومه سید هو ال سر کومه یا نه مې یار نه مې یار دته شریف ته دا موبایل ښکاره کړه دا نوې نه دی اخستې هو دا مې نوې واخستې شمس خان یار دا برخه دا به ماته اوس راځي څه کې ما اندغه دې اوس په مشکل دی موبایل برابر کړی دی یار چې ته نه کړه به وسوک راکې و ماته دروازه خستا دی خوښ دی مله خالي از ما سیم عمرې زراته سلامونه یار اسمانو خضر خو اسمان خو وز درو کاجه ما ته بنو چی شراکه واسه بس تا نو بیا اسما بول واسه غو بتاته در کوم شه از سعید ټیک او د اسمان بیا راکه ګور زام کې اچ اسمان مو خود درته سر را دی یار السلام علیکم و علیکم سلام په خیر سلامات خو ور ولر سره خو خود ورس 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 نغواړي ورور تکلیف مو تواز سر شه جوړ په خیر سلامات څنګه سر جی شه خیر په خیریه څه کوي دلته شریف خان سر دلته ملګر سره راغلی و نه چې کری را وتل د ملګرو از ماول په کار دی د نن سبا ملګری دی سر ما غشه ملګری دی ان شاء الله تر چم وتلی ملګری بس نو ورسله ملګرو سره بس ته خپل گیپ وکاسه او الو شمس خانه شه څنګه شرب خانه شه خیر دی ته شه په خیره زما خیال په کار اخته او دلته په کار سره لګیم یار شش یار ته په سیمه په کار پلار منا جوړ دی یار ستا په سر کې به مې شرب خانه ولا کر پی را سره ده ته کوشش وکړ ډیر وچول وس دلته مزدوران را سره لګیاو پارون نن رالم هغه مونږ وېس ګس په خپل پس لګیاس کوشش وکړ بایس ولای ولکه مت زګر زول غوا سم ده او پر تا نه دی ورکه ورور خالي ولای بس خدای ته کار امر سره وچلو سعید دی تراسه سیدا یار کله ټلیفون ور وکم الو السلام علیکم عزیز خان شه په خیر یا برابر دا شریف سواکم یار السلام علیکم
رښتیا خرڅه نت ورته ستا ورو به زه دلته زما له بلډینګ سره یم راسه دلې راسه ځم سید سید الو چیرې یې دلته یې اسپتال له هوټلو سره ولاړ یم هلته ودره زه درم هلته در وځم السلام علیکم وعلیکم السلام بخیر بخیر سلامت څنګه د خانه را ورسیدې و را لم یار سلام ته وځم دې را زخ پر فوس ولما سلام ورته کل دسته کی سلام علیکم وعلیکم السلام اجلار اور چه دی سلامات برابر تسنگ شای په خیر سلامات خیر ده شکر پسنگ را دوستي آی مرسی کل و دغه مرسی کل نه شازیز لخانه وسته مرسی کل په سو به کړی دی یار چونس بای داخله ما زه په درې سل ورځ دره په غوښته دی وستا انسان دی زم ډیر مجبور یم بس یو سور په راکه یار عزیز لا په درې سل ورځ خواره نه راته خوري او په سل ورځ سره کې راکه د چمبوک د درس په وس درکم دا لاس په بیا سبا درکم یار ما شان لا فرشن دی بابا بس کله ما شان لا پیدا کې ښه خبره او بس سید مننه کول دا که زه خارو کې دی زری بیا د په بل چاپس نه ګرځم بیا رشنس بای بس ټیک دی په سلواش در پیسې دی بس دا در شو سراکه دا لاس په بل ورځ راکې بس ما مجبور یم د کنیم بل یو غټه وړي دی بیا تا وړي یار دوست نه بس پروا نه لري بس هم د عزیز لا هغه لاسم را سره دی خور دی وس را سره نسته ای درس په وس در کوم ته اوس مر بس ټیک سو سیس آشنس بای چاوې دا غره د ملګرو ازماول پکار دی د نن سبا ملګری دی شریف خان بس هم د او پرتا نه دی ورکه ورور خالي ولا شاشا او یار یو در زر په خمدر ل پیدا کړي کله نور ضرورت کې دی بیا هم ځخ کوه سید سید ول غنه کوم کور دا سید شکریا سید